السلام علیکم ګران دوستانو. په دې ویډیو کې زه تاسو ته دا شو کوم چې کله تاسو په فوټوشاپ کې مثال کے طور پر دا لیکل دي د دې کې ټیک دا تاسو تخکاریږي دا لیکل دي د دې کې دا سوري د لیکل دي د دې کې ټیک دا او د دې لیکلو په ځای باندې زه مثال کے طور پر نور لیکل کول غواړم لیکن دا لیکل ته زه میټاول غواړم نو د هغې دپاره به زه څه کوم زه یم چې بلکل سیم ټو سیم راشي مطلب صرف دا ستاسو صرف د نالج دپاره دي ایلیګل طریقې سره به خپل کار نه کوئ ټیک ده صرف تاسو زه په یو کول غواړم مثال کې طور پر تاسو یو ځای کې کار کول غواړئ یو اداره کې کار کول غواړئ د هغې دپاره چې تاسو صرف د نالج په طور باندې دا ویډیو کې چې د نالج پرپس لپاره دا ویډیوګانې زه تیاروم ټیک ده ایلیګل ورک دپاره نه ټیک ده ایلیګل ورک چې کوم دی دا نه دی دا ټیک ده او بهرحال زه راځم دلته کې تاسو ته طریقه کار ښایم چې تاسو به د دې لیکلو په ځای باندې ستا لیکل دي ټیک ده او د دې لیکلو په ځای باندې په تاسو خپل لیکل چې کوم دي نو هغه څنګه طریقې سره کوئ دا ومیټاوئ څنګه نو د هغې دپاره به تاسو داسې کار وکړئ چې لاول خو دلته کې وګورئ دې سره لومبۍ طریقه خو دا ده چې موږ سره دې په دې کې سپین ځای شته دی سپیس موږ سره شته دی چې هغه رنګ موږ راواخلو په دې باندې کلیک کړو نو د هغې دپاره موږ سره سلیکشن ټول دی سلیکشن ټول ما راواغستو ټیک ده او د دومره ځای به جوړ کړم چې څومره ماته ریکوایرمنټ دي ټیک ده ما دا واغستو او سلیکشن مې واغستو سلیکشن د اغستو نه پس بیا ما څه وکړو د کنټرول باندې ما ګوته کېښوده او وګوره د کینچې یو نشان جوړ شو د دې ځای نه به زه ایسه راواخلم ما ایسه راواغسته سوري د الټ سره دا مو ټول به سلیکټ کړې مو ټول چې سلیکټ کړ الټ سره به یو دغه راواخلې دا ډبل غشي جوړ شي وګوره د الټ سره ما راواغسته او دلته کې به راوړم به دې ځای کې به یې کېږدم ټیک ده ما کېښوده دې ځای کې او بیا به چې دی نو کنټرول ډي ووایم د کنټرول ډي د سلیکټ دپاره او د هغې نه بعد به بیا زه څه وکړم بیا دې ځای کې خپل لیکل میکل چې کومي څه لیکل غواړم نو هغه به دلته وکړم ټیک شو یو خو دا طریقه کار و د دغه ریمو کېدو دپاره ټیک ده کنټرول زیډ چې دی نو دا ما بیا ووهو او زه واپس خپل لیکلو ته واپس راغلم کنټرول زیډ ټیک ده یو خو دغه طریقه کار شو بل طریقه کار دا دی چې تاسو به اس ووهئ اس استعمالیږي د سټیمپ ټول دپاره کنې دلته کې دا موجود دی تاسو ته یې زوم کوم تاسو ته ښکارېږي دلته کې ټیک ده او دا ټول دی ټیک ده که نه نو دا ټول چې دی نو د دې دپاره به داسې کار وکړئ چې اس به ووهئ چې اس تاسو کله ووهلو نو تاسو سره دا ټول سلیکټ شو او د رایټ بټن د کلیک کېدو دپاره دلته کې موږ وایو چې دا لون ته غټ شي نو رایټ بټن مو کلیک کړه او دا سایز مو غټ کړه ځان ته ټیک شو بیا به څه وکړئ بیا داسې کار وکړئ چې دلته کې به لیفټ بټن به کلیک کړئ لیفټ بټن به ووهئ سوري الټ بټن به کلیک کړي او د لیفټ بټن به ووهئ بره خالي ځای کې او د هغې دپاره به راشي دلته کې به سلیکشن ووهئ ګوره دا سلیکشن ما شروع کړو ټیک ده دا سلیکشن ما شروع کړو صحیح ده که نه په دې په ذریعه دغه شانتې تاسو دا لیکل چې دا تاسو روانولی شئ چې کومه طریقه تاسو ته اسانه وي بعضې وخت به یو طریقه باندې کېږي بعضې وخت بل طریقه باندې ټیک ده نو چې کومه طریقه تاسو ته اسانه وي نو هغه طریقه اپناوئ د مختلف طریقې اصل کې فوټوشاپ کې دغه شانتې مختلف بلاشي طریقو باندې تاسو خپل ورک کولی شئ خپل کار چلولی شئ ټیک ده که نه نو د اینه دا دی چې د ما صفا کړو کلین مې کړو ټیک شو دې لپاره بیا چې تاسو خپل لیکل کولی شئ نو که دغه شانتې ښایسته ویډیوګانې پریکټیکل ورک سره ستاسو خوښېږي بلکل سټیپ بای سټیپ طریقې سره نو زموږ فضل ډیکوډ چینل چې دی دا سبسکرایب کړئ او تاسو ما پېژنئ زه یم فضل محمد ستاسو انسټرکټر ستاسو منټور نو دغه شانتې د ښایسته ویډیوګانو دپاره کنفیوزن چې دی نو مه جوړوئ کنفیوز کېږئ مه کمپیوټر زیات آسان دی د چا سره د فضل ډیکوډ سره فضل ڈیکوڈ کے ساتھ تو
کھڑے رہو پزل ڈیکوڈ کے ساتھ، پڑھے رہو اور سیکھو پزل ڈیکوڈ کے ساتھ، ٹھیک ہے اوکے دوستوں. تو ہم آپ کو سکھائیں گے اسٹیپ بائی اسٹیپ پریکٹیکل طریقے سے سب کچھ بالکل ایسے ریگائڈ کریں گے جیسے ایک دوست دوسرے دوست کو گائیڈ کرتا ہے، ٹھیک ہے. تو اپنے اور کہیں جانا نہیں ہے، بس آپ نے نالج لینا ہے، ٹھیک ہے دوستوں. اگر آپ نئے یوزر ہے یا آپ نئے ہمارے چینل پر آئے ہوئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کر کے چلی جائیے. او کچری تاسو دا چینل شیئر کړئ نه نو دوسرے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا، ٹھیک ہے دوستوں. نورو ملګرو سره ضرور شیئر کړئ، ٹھیک ہے کنه. نو ځکه چې دغه شانتې هستا او ناجیبل او پریکټیکل ورک سره موږ ستاسو لپاره ویډیوګانې چې دلته تیارو. تھینک یو فار واچنگ. خدا حافظ.